الله سره بالکل دوکه نه کیږي او د مؤمن سره کولی ظاهرا دوکه وکړل خو دا معالن د ځان سره دوکه ده. عاقبت د دې دا دی چې تا ځان دوکه کړ. په دې وجه وایي وما یخدعون الا انفسهم، دی نه دوکه کوي مگر خپل ځانونه. هر خداع چې دی دوکه باز چې تاسو وایي اکثر دی بازارونو کې ګرځي، یا اوس په ممبرونو ناستې مولیانو دا کار شروع کړی دی، تلبیس د حق په باطل کوي، دغه هم خداع دی. نو دا ټول څه دي؟ الله فرمایي دا ځان سره دوکه کوي. وما يخدعون الا انفسهم وما يشعرون دي بدهم نقوي داول بل صفات دي کی شعور نشته لري. الله سره خو دوکه کیږي نه، خو دې په خپل ګمان کوي. ا مؤمن سره دوکه کیږي خو چون کې د دې دوکه معال د تراجه ده، د دوکه څومره لوی ګناه ده. نو داغه ګناه چې کوم وبال ده، کوم سزا ده، نو خو منافق ته ملاویږي کنه. نو دا ظاهرین خلاصه تو روپو کې دوکه که په دنیا کې، او د دې څومره سزا ده، نو دا وبال تاوان خو ده ته راورسېد. نو ده ځان تاواني کو، هغې تاواني کو. دا معنا ده وما یخدعون الا انفسهم، دا معالن په دې معنا باندې شو. وما یشعرون دې په دې نه پوهېږي چې ځان مې دوکه که دی مې دوکه که، دا شعور په کې نشته دی. خو دې اوله جمله کې هغه مشهور اشکال دی چې دا یخادعونا، خادع یخادع مخادعة، دا عربي کې دې ته باب مفاعله وایي کنه، لکه مقاتله، قاتل یقاتل مقاتلة، مناظره شولا، ناظر یناظر مناظره. نو دی باب کې تاسو خاصه دا ویلې ده چې دا تقاضا د فعل د جانبینو نه کوي، چې دلته فعل د خداع دی، یا هلته کې قتال کې فعل د قتل دی. نو دا صدور د فعل د جانبینو نه کیږي. مقاتله دې ته وایي چې جنگ کې خو تا هغه وایي هغه تا وایي کنه، مشاتمه مناظره موږ ټول دې باب نه دي. ته کنزل کې هم کنزل کې دا باب مفعله کې دا کار دی. نو دا اشکال راغی چې دا باب روړو، نو دی خدا معنی شو چې دی الله سره دوکه کوي، او نعوذ بالله الله دی سره دوکه کوي. او الله خو د دوکو نه پاک دی، الله خو دوکې نه کوي، ځکه دوکه چې څوک کوي خو هغه عاجز وي. دا تقاضا د عجز د فاعل کوي، او الله خو عاجز نه دی. او بل دا چې دا فعل قبیح دی، او الله پاک دی د دې قبایحونه، منزه دی. دغه پکې بل اشکال دی. نو دلته جواب مفسرین خو په دې طریقه کوي چې دا څه قاعده کلیه نه ده، چې چرته دې باب مفعلی، نو دلته دې فعل د جانبینو واقع وي، څه لازمه نه ده. قاعده اکثری ده خو کلی نه ده. کله به مخادعه وي او فعل به د یو جانب نه وي، خو دې د پاره دا باب روڑو چې مبالغه پکې مقصود وي،
لکه د دو تنو کار دا یو تن کوي ځکه ورته بابي مفعله راوړله. نو معنی به دا شي چې دا منافق ظالم دا دوکه داسې کوي دومره حد ته رسولې ده لکه د دې بل جانب هغه د پخپل سره اغستې ده. دا دومره دوکه باز دی په دې وجه دا باب راوړ. هغې له مثال ذکر کوي لکه معاقبه وګوره، عاقبه یعاقب معاقبه. نو عربو عاقبت اللص غل راغې غلی کوله کوربه چې پراویخ شه که نه بس غل وتښتېد دی ورپسې دی. نو دی په دې غل پسې څنګه منډه وي؟ دې دومره کوشش کوي چې د هغه لاره ونه تختي اور اوی نیسم. نو سمه لکه د دوو کسانو منډه وي که نه، نو ځکه هلته یې معاقب تلی سره وړو هم بابې مفعله ده. هلته خو دا معنی دی چې غل په ده پسې منډه وي او دی په غل پسې منډه وي که نه، داسې خو نه ده که نه. نو دا د مبالغې د پار راځي. نو دا اشکال خو به دلته دفع کړي خو هلته وروسته سوره نساء کې بروشي. هلته وایي وهو خادعهم، هلته خو یې تصریح کړې ده. بس د هغې جواب به بیا هم هلته وکړو، دلته هم دغه پوره دی. دویمه توجیه به هم بیا دلته هم هغې چې باب مفعله او په خپل باب وي او د خداع د الله چې هلته کومه معنی را بیا دلته راوړې هغه مشکلي کې ځکه هغه به هلته وکړه. وما يشعرون شعور، یو عقل دی یو شعور دی. عقل دا الله انسان ته ورکړی دی او په دې وجه باندې دا اشرف المخلوقات دی. دا یو ناشنا طاقت الله دی انسان ته ورکړی دی چې د دې عقل د وجه نه دې ښه او بد شی معلوموي، د دین او د دنیا کارونه پی کوي. خو دغه مخکې کې مونږ وی اصل ورکړی دې د پاره دی چې د دین کار به پکې او اثره طبعا د دنیا غم کوه حرام نه دی خو طبعا دی مونږ څه وکړل اصالتا د دنیا غ کوو او د دین دام طبعا کوو. بعضې دواړو د دین هغه وخت وخه چې دا به کوي چاره اوس یا خوزګارو خلکو کار دی. نو دا ټول په دغه رتبه کې دي الا ماشاء الله. او دین علاوه دا زناور وګوره نور حیوانات دی ګوره ښه او بد پیژني چې کوم شی ده ته فایده ورکوي هغه پیژني، کوم شی ضرر ورکوي هغه پیژني. زه اکثر هم دی ماشي ته وګوره که نه، ماشي دلته ګرځي خو چې تی را نیسي بیا تښتي ښه پوه شي چې دا عثمان نیسي وژنې مې ښه. دې ته شعور وایي. دینی کارونو باندې نه پوهېږي، دنیایي مفادو او نقصاناتو باندې پوهېږي. نو الله وایي هغه عقل څه کوي؟ د کې شعور هم نشته دی. وما یشعرون، دې له ځان ته هوښیار وایي. د دې وجه نه مبالغه وکړله چې دې وایي زه سیاسي ما او دا مؤمن خو ساده دا نه پوهېږي. نو الله وایي ته پتا کې شعور نشته ته سره ته له ځان ته سیاسي وایي. دا غضب الهي دی، دا غی اظهار په دې طریقه باندې وکړو. فی قلوبهم مرضون، هلته ختم الله او دلته فی قلوبهم مرضون دی. خبره مونږ یو ځل خلاصه کړله خو بس بار بار بیا راوړلو ته ضرورت نشته دی. مرضون دغه دی، هلته مو یو ختم ظاهری دی یو معنوي دی. دلته مرض یو ظاهری دی یو معنوي دی. اوس ګوره زړونو هسپتال ته ورشي چې ته پته ولګي زړونه څنګه بیماري دي، څومره لوی تکلیف یې سړي ته. نه خو تکویني بیماری ده چې هغې ته مونږ ظاهري بیماری وایو، او دا خو دنیایي بیماری ده، باطني بیماری دی ته وایي. په دې ډاکټر نه پوهېږي، د دې حکیم صرف الله دی، د دې علاج هم الله کوي. ځکه دغه داغ چې به ولګوله دا داغ به ملا لرکي دا ته نشي لرکولی، او تا ته علاج وکړو چې علاج کوه توبې وباسه
ابا صفاکی حدیث کی بیا دا غیر ذکر کرے مرض دلتا دا غرے ادا بولے سلورم صفات کیا نو دا مرض تدریجن سیوا کی گی ولی دا کارون دا وجہ کنا کیا لتا مونگے دا غداغونا پا دم دم سیوا کی گی ناغی نے تعبیر پا ختم بکنو دا مرضم سیوا کی کنا نو فزادہم اللہ مرضا قالتا اللہ زانتا نسبت کو ختم اللہ کی او دلتا اول مطلق اثبات کو چی فی قلوبہم مرضن نو بیا فزادهم الله مرضا الله ځان ته نسبت کو زیادت خود ابتداء نه ټول دا کار دا الله دی ادم په طریقه دا سزا باندې پس سیوا کی الله د دې مرض دا ول مستقل صفات جوړ کا او لهم عذاب علیم عقیته عظیم وي دلته علیم وي دا اخروی سزا شولا او علیم ذکر ہوڑو جزا من جنس العمل و توی دا علماء چه دے ظالم دلتا دا مومنانو زنو در دولی ہو کافر خوب پاس جسا ولو در دولا کنا او دے ظالم زنو در دو دا سی کارون ایک اول نو دے وجن اللہ پاک دا عذاب علیم رو زب تاو در دو مخا ستاب زنو در دو مخا داولی بیما کانو یک زیبون پا دے سبب چی دی دروغ مویخ دا دروغ ویل دے دا منافق صفت روڑو اور اس تو گورا چھے دروغ سمر قبیح شے دیکھ پا حدیثو کیوں گورا قرآن کریم کیوں گورا ادا بازی گناونا دا سیوی چھے دا عقلن او شرعن دا غی قباحت ظاہر دے پا عقل کم گنا دا ناکار کار دے پا شرع کم گنا دا ناکار کار دے یو دا غی ندا دے چ دنیا والا موی دروغ خکار نہ دے او دین والا موی دروغ خکار نہ دے او پھیم کوئی ٹول دا سی ناشنا خکار دے ای سوک تکر کنے کئی ہر سڑے ہوئی خاص کرنن سبا مولا و طالب اہلے کا داولے ملوی دا سی موبالا غم نوکلا دروغ لے دانو وردخ دا ډیر خطرناک صفت دی دا یو د منافق صفت ورو دلته سورې نحل کې او بیا وی دا د کافر صفت دی و اذا قيل لهم لا تفسدوا في الارض دا ابتدا کې مونږ وی چې قران کریم کوي وکذالک نصرف الايات وکذالک نصرف الايات نو داغ تصریف الآیات تھی آلتے اول ہوئے سواہن علیہم انظر تمن لم تنظرون دلتو ہوئی وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ چکل دیل دعوت ورکے نہیں من رد کیے دا ازا دا اصل کی دا عموم دا پارا دیکھ معنی یو ظل دو ظل خو مومنم خطا کی خود منافق و کافر جورم دیو جن غړته چې د دې ته بډې راه کړې دي دې دایمن دا کار کوي دا عادت جوړ شوی دی دا روستو ګوره چې کله اظهار راځي ادا به اکثر د دې په صفاتو کې روي نو دا به د عموم د پاري دا به دوام د پاري او دا لې د ټولو لوی جرم داري نو خو انسان کمزور دی ګناه کیږي مؤمن نم کیږي خو هلته اذا نه استعمالیږي او کله کله وشي او سم دستی توبه و بازی او کافر و منافق دا دی دائمان دا کار دی نو کل چی ویلی شی دیتا فساد مکه پز مکه که کالک دا فساد مکه و پز مکه که نظام مخراب و نو قالو دی جواب کی وی اینما نحنو مسلحون بیشک مونگی اصلاح کون کی تو خونه پوی دا سیاست کون خواه دا سیاسان ټول دغه سی کئی به فساد د دین به کندی کوي او مړه دا اصلاح دا ته په دین نه پوي کوي نو دا فساد ته چې اصلاح وي الله دا منافق دی
نو دا تسلسل د دې د صفاتو شروع دی کنه. خو دا پکې ډېر ناروا دی، ظالمه ته فساد ته اصلاح وای. نو په دې وجه وای ښه الا انهم هم المفسدون. دې ځان ته مصلح وای، خو الله وی هم دا مفسد دی. حسر دې ته حسر مبالغه وای. دنا علاوه نور مفسدین وروسته قرآن ذکر کوي کنه. خو الا ان هم هم ال دا ټول دلالت پس کوي، دا په مبالغه کوي. حسر نشته دی ښه چې یوازې دا مفسد دی او بل نشته دی. نور وروسته وګوره قرآن څومره ذکر کړي دي. او بار بار مې ته ووایي چې زه معنی کومه قواعد ته څه معنی کوي. دې تاکیداتو ته وګوره. مونږ خو صرف دغه وایو چې خبردار بېشکه عمدي مفسدین دي. دا مونږ د څه شي معنی وکړو؟ څومره هم پکې پرېښودل. قرآن څومره تاکیدات وکړل، مونږ څه چل وکړو؟ مونږ عاجز یو، کمزوري یو. هغه معنا نه ادا کېږي چې کوم قرآن ادا کړی ده په عربي کې. عرب ته عاجز نو مونږ څوک یو چې د دې نه به عاجز نه یو. نو دې ته هغه اظهار الغضب وایي. یو ظالمه ته فساد ته اصلاح وایي. او دې دې د پاره روړو چې بعضي قمقلي سادهګان یا پی دوکه شي چې او یو ته ښه سړی دی کېدې شي چې دې کې به دته څه حکمت ښکاري، ما ته به نه ښکاري. د تجربه ډېره ده. الله وایي نه دا مفسد دی، د ده په خبره یقین ونه کړي. ولیکن لا یشعرون. بیا غروړو دا خبیث په دې نه پوهېږي چې زه د فساد کار کوم او دې ته اصلاح وایم. دا څومره ناکاره خبره ده. هغه شعور ته بیا ثانیه نفي کړه چې د کی شعور نشته دی. چې شعور کې چا داسې حالت وي کنه دومره رتبې ته ورسي، نو هغه به هم دغسې حال وي. نو هغه نه وي بیا ګیله مه کوی. بار بار مونږ وی دعوت کتاب دی، دعوت طریقه تخی. دا ځنه چې یو ګردان دې زده کړې دا بار ځای وای نه. مقام مناسبه سره بیان کړه. نو کافر ته وی الکه ایمان راوړه. اوس که دته وی چې ایمان ور دی، ما خو ایمان راوړې. ما شل زلو وی زه مؤمن یم. او ته نه منې ښه، نو دته سره قید لګاو ښه. دا دعوت طریقې ته ګوره. دله چې دعوت ورکه نو وته وی چې امنو کما امن الناس. دا طریقې دعوت وګوره، کیفیت د دعوت وګوره. قرآن نه دا زده کاوه. کله چې ویل شي دیتا ایمان راوړې لکه څنګه چې ایمان راوړې د نورو خلکو. پرون موږ ایمان بالغیب کې د صحابو ذکرو کو بازو باندې دا بد لګي خان بلکې دالې پکې ولې راوړو خان. وای دا قرآن ویلې دی کنه. کو قرآن منی خدا پکې دی. اکو قرآن نه منی نو بس دا تیوباسه بیان وکړه. دا عظیم شخصیات تھی په مسلمانانو کې پس د نبی صلی الله علیه وسلم نه. نو په دې وجہ قرآنی کریم د دې مستقل احوال ذکر کوي. ډیر آیتونه په دې باب کې دي. ابن قیم شمار کړی دي سه نصوص، سه حدیثی، سه قرآنی دی اعلام الموقعین کې. خو سه اصالتاً ذکر کړي، سه بیا توردن او طبعاً ذکر کړي. نو هغه سه تقریباً شپږ پنځوس ذکر کړي. خو حقیقت کې چې وګورې ډېر شی دي، ډېر هم سیوا دي. چې دا د دې صفات وګوره. دا الله ولې ذکر کوي؟ دې کې چې قرآن ذکر کو ته دیو نه منکار کیا او کافر کیږي کنه. دا دومره عظیم شخصیات دي. نو دوته خو په اتفاق د علماو ناش نه مراد صحابه دي. که چې بس دا هغه وخت د منافقانو دی، نو دا هغه وخت هغه ناس چې هغه ایمان راوړی و څوک خو صحابه دي، څوک بل څوک خو نه دي کنه. نو کله چې ورته وویل چې هلکه ایمان راوړه د صحابي غوندې، دا ګورې صحابه اوسېږه ایمان راوړه، داسې راوړه کنه.
نو دی جواب تا گورا. قالو دی جواب کوي ان اؤمنو کما امن السفهاء. تصفیح العقلاء و تویخا چه چاکی عقل دے چاکی شعور دے پا کاملتو گا باندے دی اغتقا مقل ویخا تصفیح العقلاء دا دا منافق صفت دیخا. نو اللہ کو پس آفو دیر خپکی ہی کنخا تو صحابی تا کم اقل ویخا نو زکر بیا غا تسلسل پری خود بیا جواب کیخا علا انہم هم السفہاو بیا پاگا طریقہ تاکیدات رو صحابی نا با دفاع پا دی طریقہ کیخا دا تا قرآن خیخا چا چا دا صحابی تنقیز کوا غسرم دا غسکار کوا خبردار بے شک امدی خاص امدہ قمقل دیخ ولیکن لا یعلمون لیکن پدی پوئی گی نچے زقا مقل موکو دی قمقل دیخ دا علم پکی نشتا دیخ زکوی اللہ وی چکور سا ایمان روڑے صحابو کن ایمان روڑا دیتا معیار وی صحابا معیار دی ایمان دے دو ملوی مقامی والا ورکو دا زنوی فلان کی گوندی ایمان روڑا فلان کی گوندی خواه نا الناس مان دا طول صحابا ذکر طول صحابا معیار دا حق دے طول صحابا معیار دا ایمان دے دا جملہ او دا قیده کلیه دی زین رو پلو دا ظاہر دا دی کسی خفا کنیش تا دیخ دا سی ایمان روڑا لکا صحابا و چرا وڑا دیخ دا سی با دی صورت کی رستم راشی خوال تا پکی نور احتمالاتو مشتا دے دل تا پکی نور نشتا دیخ ابا نسواراو یہودیانو توی دے صحابو گن دی ایمان روڑے فا این آمنو بمثل ما آمنتم بی فقد احتدو او دلتا منافقانو توی خوا دوارو مقاماتو کی پدی مناسبت راوڑے دے او بیاد تو خول چی دے صحابو نے دفاع پدی طریقہ کوا دفاع صحابا و ایزا لقو اللذین آمنو بیاد ایزا روڑے چند دا دی کار دا غزی دے خوا روان پا دی طریقہ باندی دی خواه کلی چی دی مخامخ شی دی مومنانو سرخ ملاقات و سرو کی کنا ومن الناس من یقولو آمننا باللہ و بالیوم الاخر دی دا غید پر ظرف ذکر کچی دا دی وقت دی اقرار کئی خواه چی مومن سر ناس تے دا پڑلک ناس تے نواتوی زخستا مرگری مخ تو مومنی زم مومنی مخ وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ خَلَا يَخْلُو دیکھ معنی در کلوم رازی زکر بازوی لی مزاو کل چی لڑ شی یا یوازی شی دوارا معنی چی آلتا مومن بویوم نی کنا او خپل مشر سرسان ناس تے نو آغتوی جیز خستا مرگری مخ ما دا توی دا دلتا گورا دا اظہار الغضب دا دا غضب کیفیت تے دا اللہ غصہ خوصہ سرسا مانا دا کنا خوا اما شرطے والے شیطان ہوئے خوا صحابوں نے سجو کرل صحابوں نے امامان جو کرل معیار دا ایمانی اگرزاو چی دیو تا قمقلان ہوئے او چه دیوی دا زمان مشر ده و رئیس سب ده و دیرو خیار ده دا اللہ وی خوش شیطان ده من الا شیاطوی نهیم خان نو رؤساء المنافقین رؤساء الكفار اللہ وی دا طول شیطانان ده نو چه اگی سن احوازی که ناستو دا اگی خسیلی گرزی کنخ دلتا بناستو رستوی سماعون کنخ سماعون لقوم آخرین درس کے ناسی خو پا دینیت نا چھو قرآنی زدکا مخ خو پا دینیت ناسی چھو دے با سوئی زمان پا مشر پسے چھو لڑسیم چھو آگب تے ہوئے مجھتا پسے خوننداؤ ہوئے خوا جاسوسی کئی نو دا جاسوسان بدلتا ناس تو نو چھو دے با ہوئے علیکہ سا خستاس عمر گری ما خو ایمان راوڑے دے دے بلا خبروں نو والتا بطلیم نو رپورٹ بے رسے دلو چستا عمر گری خوالتا اعلان رکو خوا دے چھ بو رسی دا بو دا چھ خوٹ کے دلو دا غسین اب بلکل انتہا تا رسی دلو خواہ وہ تبیہ لکھتا حالتے لانو کو دا رسی چلو کو خواہ
دبوتی نجی نہ معکم مومنانو پوری استہزاء کو دا د منافق صفت دی. نو اللہ بیا گورا ماتو دفاع دو صحابہ تا گورا کنا خا تا پا مومنانو پوری چاول مصداق خود دی صحابو کنا تا پاگی پوری ٹوکھے کئے نو زکے بیا جوابو کو اللہ یستہزئو بہم اللہ بے استہزاؤ کی پدی پوری دل تکی دا دویم مقام شو پدی واقعہ کی چھو مگوی یو خادعون کی راگے خواقی اشارتن گو داغینم جوابو کو خورست سور نسا کی بیا تصریحاً داغی ذکر شوے دے چھو وہو خادعوہم او دلتیم تصریح اکرلے چھ اللہ یستہزئو بہم خدا قبیح دا پا اتفاق دا اہل مللو چھ بات ہوئی دوارن تعبیر پا دنیا دارو دیندارو سرکی گیا کسوک دنیا سر تعلق ساتھی او کسوک دین سر تعلق ساتھی خود دوار پا دے متفق دی چھ خدا دا ناکار شہر ہے دوکے دڑاکے کول دادی بازاروں کی اکثر کی گی بیاو گورو چھے کم دکاندار کم تاجر دوکے کی سو کو سر معاملات نہ کی خوا کہا کافریوں کو عرص شئی خوا او یمدوہم فی تغیانہم یا مہوان راکا گی دی درا دا دی پا دی سر کشے کے تغیان دا دی دا ٹول احوال جو چکم دا دین پا مقابلہ کی دا دیندارو پا مقابلہ کی دا دی نو دی ٹول نے تعبیر پا تغیان بانے ہو گو دا وانا لما تغلما حملناکم فی الجاریہ کن دا غلط امانہ لغوی دا نو مانی گناہ خو انسان نکی گی خلکو حدودو کی دن نوسا نو تا حدود پار کری دی پا گناہ انو کیا دا دی ٹولو گناہوں نے تعبیر پا تغیان باندے ہوکو چا دا خود دا حد نے تجاوز کرے دے یا معون پا ایک ہم دغز سرگردان گرزی یو خواب الخواتی گوری نا چا لگوی خشی ہو گوری چا لکھتا زب پسی شکیم غلط کار کیم اوزم تے یا معون عام حدل تا دا گرے وانم پا ایک کی دن مشغول دی توبہ نو بازی آخر کی دا ٹولو نتیجہ ہو گو رکھ دغی خواسل کی سزا دا اولائک اللذین اشتروا الضلالت بالہدا دام دیو صفت دے صفت قبیحا چندہ دی تجارت کا ہو تجارت دامنی یوں شے ورکی او بل پی آخلی مبادلت المال بالمال چوتی تا سوائے گا او کلے دے سمن او پزے مال بھی او کلے سمن وقتی مال واقعی لکھا مبیع حسی لکھا مختلف اقسام دی داغی مختلف احکامات دی نروس تو مومنم بیع کئی آتوی فستبشرو ببیعکم اللذی بایعتم دی ستا بیع گٹا اکرلا مومن توی او منافق توی ستا دی تاوانو کو ستا بیع انا روا دا او دا اغا بیع اغا روا او گٹی والا دا نو دا دوارا بیع دلتا ذکر کئی نو دا اغا بیع انا روا دا نو دی وجنا دو تاوانو کو او دا اغا بیع اغا جائز بیع دا بلکہ اغا واجب دا لازم دا آغی مناسبت آغی گٹا اکلا نیدا کسانو آغستنا گمرائی پا بدل دے ہدایت اگر بویو کیو گورا حرام پیسے بخص کوٹا پیسے ورکی سمن اخراب دی دوکہ دی پاگی کو کلا
او مبیا اخلی اگر چې مبیا حلال ده خدا پیسې چې کوم ته عوض کې ورکه دا حرام دي دا کوټه وته وي نو دا به حرام ده کنه نو دوپ سامان کې څه شی ورکو خپل ایمان یې ورکو ایمان خرڅول پښتو کې وي دا فلان کې سړی ډېر خبيث دی ایمان خرڅي دا د منافق بیع ده نو دې کسانو واغستل گمراهي په بدل د هدایت او دې کې اشکال دار چې زر خو هدایت و نه نو څه شی ورکو نو هغې دپاره بیا تفصیل کوي چې نه فطري هدایت پکې و هغه ورکو گمراهي واغستله او بعضی مړه دغه د ضرورت دی دلته اشتراب د استحباب دی چې دوه څیزه دي تا ته دواړو خودل چالکه دي دواړو کې د کم یو خوښ دی دا یو ښه دی او دا بل ناکاره دی دی وایي دا ناکاره راکړه دا مې خوښ زما دې سره کار دی زما دې ته ضرورت دی دا غلط صفت دی کنه دی داسې وکړل بعضو دغه توجیه کړی ده خو مونږ وایي دې سره خو دا وروستو بیا نه لګي کنه فما ربحت تجارتهم کنه دا جمله ورسره بیا نه لګي بیا به دلته څه کوي نو بیا دلته څه بعید بعید تعویلات کوي دا هم دغه اشتراط تجارت دے دی خو غلط یې وکړو نو چې غلط تجارت کیا بس ګټو کی فما ربحت تجارتهم پس ګټو نه کړه د دې سوداګیره دې تجارت